نظم دی مرتیزا د دې سرخط دی مرتیزا مورا نظم دی ته له پښتنې مورې پیدا وې پښتنې لورې ته د یو پښتون بابا عزت وې د غیرت په شا ستا د هر قدم سره زنځیر د احتیاط ښه و یمه لالې پیغلې دا په کومو شاړو سر شو دی چا درته ویل چې ځان له یار د مینې ونیسه دا خو د پښتو پښتونولۍ قانون کې جرم دی زه چې یار دې ونیو بیا هم خبره پټوه یا خو به د ورځې اشارې وي یا د شپې دیدن وی به ګنګوسې خو ستا د کور خلک خبر نه و سترګې یې په کلي د پښتو کې غړولی شوې پلار دې په پیری کې شمله جګه ګرځولی شوه مور دې د نکریزو رنګ ویښتو له ورکولی شو خویندو دې همزورو سره ټوخې وشتې کړلی شوې رونو دې کاږه واږه ګامونه اغستلی شو خو پیغلې چې یاري کوي نو سمه جواري کوي خو پیغلې چې یاري کوي نو سمه جواري کوي داو کې د هوس د خاندان عزت و مبیلي ستا په مټیستوب د کوره تله خو قیامتو سم مور دې د سپین سر ویښته په لاسو شوکولي دي پلار نه دې د مخ ګونجو کې اوښکو قوتي جوړ کړه رونه دې د کوره بهر تلی نشي په ستر شو خویندې دې اوس غلي غلي ګرځي لکه تورې وي تا خو لکه واړه خاندان د خاورو لاندې کړه ای نو راته ووایه چې ستا انجام به څنګه وي دا د پښتنو وطن دی چرته پټېدلی شي یا خو به سر وخورې د خپل یار سره به خاورې شي یا خو به سر وخورې د خپل یار سره به خاورې شي یا که مو نېټه نه وي پوره او ژوندي پاتې شي دغه ستا خاوند چې څه موده مخکې د یارو دی چې د ځواني نه چور کې بیا به درته ووایي ورکه شي مټیزې زه دې هسې در په در کړمه دی چې د ځواني نه چور کې بیا به درته ووایي ورکه شي مټیزې زه دې هسې در په در کړمه خویندې به یې هم درته په سپک نظر کاته کوي مور خو به یې هر وخت پچموزې کوي تا پسې ستا بچی به یاد وي د مټیزې د بچو په نوم څوک چې درته ګوري وایي به دا هغه مټیزه ده دا پیغور به ټول عمر له ستا د غاړې غور شي.